پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أول خود الله رب العالمين شكر أداكم إن شاء الله رب العالمين من مسلمان في ذاكريو أو داغي شكر بهار چاباني لازم دي أو بيخاص كر بدي وقت كي د دې چینل د موظفینو او د دې قائمینو خادمینو شکر ادا کوم چې د علماو ته د سموقه ورکي او هغه د خپل دین نه نور عوام د خبرولو لپاره داسې پروګرامونه برابرۍ. الله تعالی دوی له نور مزید توفیق ورکي او موږ له الله تعالی د عمل کولو ټولو ته توفیق راکړي. پدې اوسنۍ کما حلقه او کوم پروګرام چې دا د محمد صلی الله علیه وسلم د امت د قدواتو او دا غوی د دین د مشرانو او دا غوی د نمونو د بیان پروګرام دی. علما کرام او مشایخ او دکاترو په دې کې مختلف بیانونه وکړه، مختلف واقعات بیان کړه. خو زنن تاسو ته دا یوې زنانه قرباني او داغه تربیت او داغه اخلاق او داغه اسلام داغه مبارکي تاسو ته مختصر ویل غواړم. الله تعالی دې مالا توفیق راکړي. دا یوه زنانه ده چې انصاریه ده او د خزرج د قبیلې سره تعلق لري. کله چې مدینې منورې ته اسلام راغی هغه اولنو مسلمانانو کې وه او دغه نوم د ام سلیم په دې باندې مشهوره ده او رمیصا یا غمیصا یا ملایکا د دې په نومونو کې علماو اختلاف دا بیان کړی دی چې دا د دې نوم و. دا د مالک ابن نظر بیبي وه او د هغه ښځه وه د اسلام نه مخکې. کله چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مدینه طیبه ته تشریف راوړو او د مسلمانانو وا او د دزوی په غی کې انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه هغه با دته په ماشوموالی کې په وړوکوالی کې دا ویل چې یا غلام قل لا اله الا الله محمد رسول الله او دا کلمه به ته په دې زنګو کې په ماشوموالی کې خوده د تربیت به ورکاو. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. یورزی د داخپل خاون دا ولیده چې دا وته کلمه خی هغه ته ته خو ثوابې شوی هغه یې زه ثوابې شوی نیم ما د دې سړی د دین قبول کړی دی او دا د قبولولو دین دی تم مسلمان شه. هغه ویل چې نه موږ مهاجر کیو دې زنه زو او دلته زموږ نور جون نه کیږي. هغه یې زو سر نظم هغه یو روایت کې علما دا وایي چې دی له طلاق ورکړه او بعض علما دا وایي چې نه همداسې مرور شو او دی روان شو شام طرف ته. په لاره کې بي دشمنان راغله او هغه مړ کړو. دته چې خبر د مرګ راغی نو دوی ویل چې اولنۍ خبره دا وکړه چې زه به خاوند نه کوم تر څو پورې چې انس رضی الله تعالی عنه د خلکو په جماعت کې کېناستلی نه او یا زما د سینې نه د دې د ضرورت پوره شوی نه هغې پورې به زه بل خاوند نه کوم. او دا هم علماو ذکر کړي چې دې دا وویلي چې ما به انس رضی الله عنه ورکوي لکه زه به د ده په تا باندې دا به ما له انتخاب د خاوند کوي. یعنې دی به دومره غټېږي دومره به کېږي چې د خپلو خپل طاقت بشي او د خپلې مشورې بشي نو بیا دا ما ورکوي بلله. او سره د دې نه چې دغه وخت د غربت او د مسکنت او د فقیرۍ و چې خاوند مړ شي او یو ماشوم یې نو خامخا ضرورت لري او یو ماشوم یې دی فقط خو لیکن د ماشوم د تربیت دپاره دی د خپل وقت دنه قربان کو او دی ونه ویل چې یاره زما ځواني ده او زه چې کوم د ضرورت لرم خاوند ته نه. هغې هغه تربیت د هغه وکړو. کله چې نبی صلی الله علیه وسلم مدینې طیبې ته راغی
نو خلکو هغې له تحفې راوړي ساسه او شاسه دا چې کوم ده نو د کور کې نور څه نه و. د انس رضی الله تعالی عنه دغه وخت کې د نه لسو کالو په عمر کې و او وی ویل چې دا یا رسول الله خادمک دا انس دی اې د الله پیغمبر دا بستا خادمی خدمت بکی. او هغه چې کوم دی هغه په کور کې هغه سره و تر کور نه به وته هر څه ورولېږل ورولل به خو لیکن خدمت به د رسول الله صلی الله علیه وسلم کو. او دا خبره یې ورته وکړه چې ګوره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور راز چستانه ونه وځي هغې د راز خبرې چېرته ونه کړي دا یې تربیت ورله ورکړه دا خبره یې ورکړه او ویل چې دې کې به ته تربیت واخلي. انس رضی الله تعالی عنه وایي چې د ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت لس کاله وکړو او په دې باندې هغه مشهور چې خادمو رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول صحابه د نبی صلی الله علیه وسلم خدمت کړی دی خو دا پکې مشهور دی په دې وجه د ډېر خدمت کړی او دی چې کله بیا دې پسې ډېر خلک راتله ام سلیم رضی الله تعالی عنها پسې چا ویل چې زما سره واده وکړه چا ویل چې زما سره واده وکړه. دې کې ابو طلحه رضی الله تعالی عنه دغه وخت کې لا مسلمان شوی نه دی راغی او وی ویل چې زما زړه غواړي چې تا سره واده وکړم. هغه ورته وایي ابو طلحه وایي چې څه وایي وایي چې ته د چا عبادت کوې. هغه ورته وایي زه د بت وایي نو ته دومره فکر نه کوې دومره سوچ نه کوې چې دا یو لرګی دی د ځمکې نشین شو یا یو کمر ده چې په غره کې په یوځي کې پرته ده او د پلاني حبشي یا غلامانو هغه وتوګله او هغه بیا د هغې نه یو شو صورت او سترګې جوړلې غوږونې ولا جوړه پوزه ولا جوړه کړه خولې او شونډې ولا جوړه کړې او داسې ستا په مخ کې ودره وته لګې اوس هغه عبادت کې دا ستا سوچ څنګه راخلي دا ستا دماغ قبلی که دا زه اور ته واچوم ته ورته ګورې دا به سوځي او دا خپل ځان د اور نشي خلاصولی. او ورته وایي ابو طلحه ستا په شان ته خلک نه واپس کېږي زما زړه غواړي زه تا سره واده وکړم خو زما شرط دا دی چې ته مشرک او زه مسلمان یم زه د مشرک سره واده نه کوم که ته اسلام قبلې نو زه به تا سره واده وکړم او که نه قبلې نو بس زما ستا نه کېږي. هغه وایي دعني افکر ما پرېږده چې زه لږ سوچ وکړم. ورته وایي ابو طلحه که تا اسلام راوړو نو زه ګوره دنه هېڅ نه غواړم زما مهر به زما ستا اسلامي چې ته اسلام راوړې دا زما مهر شو اغلا مهر اغلا صداق فی العالم. د دې وخته پورې داسې نمونه څوک نشي پیش کولی چې داسې قرباني یو چا ورکړي د ټولو نه ګران مهر هغه څوک د مهر ده ام سلیم رضی الله تعالی عنها دی. هغه بله ورځ راغی او وی ویل چې زه اسلام راوړم. هغه چې اسلام راوړو او هغه په نکاح وتړله د هغوی کور شو د هغوی زندګي شوه نو دې له یو الک الله ورکړو یو زوی الله ورکړو او د هغه نوم کېښود عبدالله. او دا چې کوم دی غټ شو لږ غوندې د ابو طلحه رضی الله عنه د ده سره ډېر زیاته مینه وه او لوبې به ورسره کړ ډېر زیات ورته ګران و ډېر ورته محبوب. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو خدمت کې هغه ولېږه مسافرۍ ته مسافر شو خاوند دی ابو طلحه رضی الله تعالی عنه او دی په کور کې وو بیمار پاتې شو ډېر سخت بیمار و. نو چې کله دی څو ورځې پس د مسافرۍ نه راغی نو دی په لار کې را روان دی ته خبر کیږي چې سړی را روان دی ام سلیم رضی الله عنها خبر کیږي چې ابو طلحه را روان دی او په دغه موقع کې د دې ماشوم ځل کدن دی دی مړ شو. دا ماشوم چې مړ شو د دې مرغۍ ساتلې وه او دا هغه سره بیا لوبې کولې. نبی صلی الله علیه وسلم به چې کله ولیده نو ته وویل یا ابا عمر ما فعل النغیر ابا عمره مرغۍ دې څه کړه نغیر هغه بیا مړه شوه نو خفه و. نو نبی السلام ورته وایي چې ابو عمره هغه نغیر مرغۍ چې تا کومه ساتلې وه هغه یې څه کړه. نو هغه یا رسول الله مړه شوه بس خفه یم پسې اقه صحابي دغه ابو طلحه رضی الله عنه دا زوی وفات شو. ماشومانو په کور کې چې څومره خپلوان څوک دوست دغه راغلي بیمار فرسی له هغې ټول یو دم چغې او لکه د مړي حالت شروع شي نه خامخا اوازونه وځي هغه وایي چپ یو کس به فریاد نه کوي او ابو طلحه ته به خبر زه ورکوم تاسو به ورته څه نه وایي او که څوک دې مړي باندې جړه او هغه کوي زما د کوره وځي ټول یې غلي کړه او ماشوم یې راواخیست او کېښود د پاسه پی کپړه واچوله. ابو طلحه رضی الله عنه کور ته راغی چې کله کور ته راغی نو ورته وایي چې ماشوم څنګه دی هغه ورته وایي اسکانو ماکان
مخکې نه ډېر ښه په آرام شوی دی، په قرار دی. هغه دا سوچ کې راغله چې ګنې دا بیماری نه ښه شوی دی، بیماری اسانه شوې ده او اوده دی، او دا رشته په آرام شوی دی. هغه مقصد دا و چې دا مړ دی، دې ته وایي توریه. دا یې وکړه، دا دروغ نه دي. نو هغه له عشا تیاره کړه، د ماسختن روټۍ، او څنګه چې زنانه لکه سړی د سفر نه راشي، دا سنت طریقه ده چې زنانه به ځان برابروي، د دې وجه نه چې هغې خامخا ضرورت وي، او په دې پوهېدله چې زما د خاوند به ضرورت وي. ما ته روټۍ وله ورکړه، د سفر هغه تعب په ډوډۍ باندې او د دې په خدمت باندې ختم شو. بیا ورته ځان برابر کړو، څنګه چې زنانه د یو خپل خاوند دپاره دغه کوي، برابرتیا کوي. نو بیا چې کله هر څه آرام شو، په قلار شو، نو کښېناست ورته وایي ابوطلحه، یاره زه وایي زه داسې د پلانې او پلانې کورنۍ کې وایي زه ډېر تعجب کوم. وایي څنګه؟ هغه یې وایي یو د پلانې کور چې دی له امانت ورکړی دی، اوس هغه ته غواړي هغه اوس جنګ کې نه ورکوي. وایي دا خو حق نه کوي، دا خو ناروا کوي، دا خو غلطه کوي، په کار دا چې ورې کوي. نو هغه ورته وایي احتسب ولدک عند الله، خپل بچی دی ثواب وګڼه د الله په نسبت باندې. هغه تللی دی، هغه ورته په قهر شو، په غوسه شو. بیا چې کله په غوسه شو، ورته وایي چې تا زه دونه پرېښودم، زه ډوډۍ خو دې راباندې وخوړه، نور خو دې خبر نه کړم، نو خو زه دې ګنده کړم. او بیا دې راته وویل چې یاره داسې چل شوی، دونه خو به دې موقه نه راکولې. بیا ورته وایي چې والله لن تغلبني، ته به په ما باندې نه غالبه کېږي، لن تغلبيني، ته به په ما باندې نه غالبه کېږي په صبر کې. تا چې دومره صبر کړی دی، نو زه به هم صبر کوم. او بیا سهار کې نبی صلی الله علیه وسلم ته جومات ته ویوړو، او هغې غسل هله ورکړه، او بیا جومات ته ویوړو، په هغه باندې جنازه وکړه. نبی صلی الله علیه وسلم ته قصه وکړه، واقع ورته بیان کړه. ورته وایي چې دقه شان د چلې راسره وکړو د زنانه. هغه ورته وایي چې یو روایت کې دا راغلی چې نبی صلی الله علیه وسلم وویل چې الله ستاسو په دې شپه کې برکت اچولی دی، او بل روایت کې دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم وویل چې اللهم بارک لهما فی غادر لیلتهما، الله تعالی په دې شپه کې چې دې څه کړي دي، الله په دې کې څه وکړي، برکت ورته واچي. هغې نه الله تعالی بیا بچی ورکړو، او د هغې بچي نه الله تعالی نور بچي ورته ورکړه. یو روایت کې اووه کسان، بل روایت کې نه، او بلکې لس. هغه ټول حفاظ د قرآن، او دا خو ظاهره خبره ده چې هغه وخت حفاظ، هغه زموږ د حفاظو په شانته نه و چې صرف زباني قرآن یاد، بلکې هغه د تفسیر سره قرآن یاد. نو دا یو بهترینه نمونه ده زموږ د زندګۍ، موږ دپاره، زموږ د زنانو دپاره، او زموږ د سړو دپاره، او زموږ د ځوانانو دپاره. الله تعالی نه دا توفیق غواړو چې زنانه هم دغه شانته تابعدارې او داعیانې شي، او ځوانان هم او سړي هم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله اجمعين. شيخ صاحب محترم، تاسو کو نن سبا فکر کړی په ځینې ملکونو کې لکه ترکیه شو، یا پاکستان شو، یا افغانستان شو، یا بنگلاديش شو، یا انډیا شو، داسې نور ملکونو خلک ډېر زیات عبادت کوي د الله پاک، او ډېر زیات ځان ستړی کوي. خو د عبادت سره سره د عبادت شروط د قبلېدلو شرطونه نه پیژني، او د عبادت چې کوم ضوابط دي د قبلېدلو هغه نه مراعات کوي. عبادت هم کوي، خو د دې سره سره عبادت په داسې طریقه کوي چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه طریقه نه وي کړي. نو په دې حق لبانې که سرانه واچوي چې خلک فایده واخلي، او خلک په صحیح طریقه باندې د الله پاک عبادت وکړي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ثم ما بعد، شخص محترم تا چې کوم خبره ته اشاره وکړه، او هغه ده د خلکو عبادتونه کول، خو بدبختانه په داسې طریقه باندې کول چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه برابر نه وي، یا د هغه د صحابو چې کومه طریقه په هغه برابر نه وي. حال دا چې موږ او تاسې په دې اوسنۍ چې کوم زموږ پروګرام دی، په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه د صحابه، د هغه د تابعینو، تبع تابعینو، د هغوی د ژوندانه هغه روښانه قضیې او یا کوم واقعات چې راغلي هغه موږ خلکو ته پیش کوو، د دې لپاره چې د هغوی نه استفاده وشي. په دې کې زه یو څو خبرې کوم. اول خو دا ده، عبادت کول لپاره یو څو شرطونه دي. کله چې هغه دوه شرطونه موجود دي، نو الله رب العالمین عبادت قبلی. یو د هغه شرطونه چې کوم دی، یو دا چې اتباع سنت النبي صلی الله علیه وسلم، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اتباع او هغه چې په کومه طریقه باندې عمل کړي په هماغه طریقه به برابر وي.
دغه عمل اوس به مونږ تاسو خپل معاشره ته راشو. یو مثال به زره واخلم چې هغه عيد ميلاد النبي دی. عيد ميلاد النبي زمونږ اساس معاشرو کې دا یو بدعت دی. خلک په دې دغه باندې کوي چې دا عبادت دی او مونږ به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایښت ورځ لمانځو. ډېر پاچا الله رب العالمین پنګو تاسو ته اجر راکړي او هغه کې خیراتونه هم کوي او قسمه قسم صدقات هم کوي. خو دومره دا خلک فکر او سوچ نه کوي چې دا چا رایش کړی، په کوم وخت کې رایش شوی، او حال ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دی د انس بن مالک رضی الله عنه په روایت باندې وایي: لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین. یو څوک مسلمان نشي جوړېدلی کامل تر دې پورې چې زه هغه ته د خپل پلار، مور او د هغه د بچیانو نه ډېر محبوب جوړ نه شم. او حال دا چې په پلار او مور کې بیا دغه راځي، اصول ټول راځي، لکه نیکه نیکونه همدارنګه نور مشران، او په اولادونو کې فروع راځي چې لکه نوسي او دا کړوسي دا پکې راځي، او عموما ناس ټولو خلکو دې ټول نه ورته زه ډېر ګران یم. حال دا چې دغه خلک دا دعوه کوي چې لکه مونږ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم ډېره مینه محبت کوو، د دې وجه نه مونږ دغه عيد ميلاد النبي كو خبل ترى النبي كريم صلى الله عليه وسلم يقول حديث كوي: لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. ترى هغه وخت پور یو څوک كامل مسلمان نش جوړ دي تر څو چې د دې خواهشات کغه عبادتونه یې که هرڅوی خواهشات عبادتونه په دې مطلب باندې چې لکه دا کم عبادت چې دا په خپل تو باندې کوي او په خپل خواهش باندې کوي چې دا نبی کریم صلى الله عليه وسلم دا غراوړي دین مطابق وي. او حال د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای: فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او یصيبهم عذاب الیم. هغه څوک چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د راوړي دین مخالفت کوي، دا خلک د ویری چې الله رب العالمین به ورته یو فتنه راولي، او فتنه مختلفه ده. فتنه عذاب د توپان عذاب هم کېدلی شي، فتنه په اولاد کې هم کېدلی شي، فتنه په بیبیانو کې هم کېدلی شي، فتنه په عام معاشره کې هم کېدلی شي، او یصيبهم عذاب الیم، ایا ورته رب العالمین یو دردناک یو لوی عذاب ورکړي. یعنی الله پاک به ورته مشکلات جوړ کړي. الله رب العالمین ورته مشکلات جوړ کړي. دغه مونږ او تاسو نو په خپل تخلف چې کوم دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه طریقه نه مراعت کول په خپل عبادت کې، زموږ او تاسو دغه د تخلف سبب دی. بالکل. اوس لکه مسلمانان كثير كغثاء السيل، ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم ده حديث مطابق باندي تدير زياد دي لكه ده سيلاب ده اغا نصر عمره خدا ده چه لكه اغا نصرت و كاميابيت الله رب العالمين اخيستي وجه ده ده چه ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم ده اغا راول دين سعي پي روينه ده کرده، او كم چه اغا دين راول پاقه طريقه باندي عبادتونه نده کرده. ده دي وجه نه خلقه تا پاقه ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم هغه دین چې کوم مونږ تاسو ته راوړ دی د هغه صحیح تابعداري وکړي، د هغه د سنتو تابعداري وکړي، او د بدعاتو نه ځان وساتي. یو خبره ته اشاره کوم. یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناستو یو صحابي یو کس عام کس ډوډۍ خوړل نو په چپ لاس یې خوړله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې دا ډوډۍ په ښی لاس خوره، هغه چې ښی لاس مې کار نه کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته به دعایي وکړه چې ښی لاس دې کله هم خولې ته جګ نه شه تر د مرګه پورې به دغه لاس اوچت نه شو، ځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه کوم ارشاد چې و دغه مخالفت یې وکړو. او همدارنګه په دې کې څوک چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د محبت دعوه کوي او مختلفو پلمو باندې د هغه د عبادت سره، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د محبت باره کې یو شاعر فرمایي: لو کان حبک صادقا لاطعته ان المحب لمن يحب مطيع. كستا دغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه محبت رښتینی وي نو تا به دغه پیرو کوله، هغه چې کوم عبادت راوړي په هغه به د عمل کو، دغه د څه نه منه کړي هغه به نه کو. ان المحب لمن يحب مطيع، څوک چې د چا سره مینه کوي خو هغه دغه سره مینه محبت لري. او حال ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مینه محبت کول د عبادت دی. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. نبی صلی الله علیه وسلم زما تابعدار وکړي چې الله تعالی تاسو سره مینه وکړي. دارنګه نور ډیر زیات څه شته چې په دې خبره باره کې مونږ تاسو خبرې وکړو، خو زمونږ حلقه ډیره کمه ده. په دې باندې اکتفا کوو. صلی الله وسلم علی خیر خلق محمد واله وصحبه اجمعین. قرآن د الله سبحانه وتعالی کلام دی، او الله سبحانه وتعالی په خپل کلام کې چې کمی خبرې کړې او زمونږ لپاره ټول د هدایت او زمونږ راهنمایي او زمونږ د معاشري امن او سکون پکې دی. د قرآن هر صورت قیمتي دی، لیکن صورت الحجرات کې الله سبحانه وتعالی د معاشري آداب ذکر کړل دي،
او هغې ته نن سبا زموږ د معاشره ډېر ضرورت لري، او موږ ته د دې خبرې ډېر زیات ضرورت دی چې مختصر انداز کې د هغې چې کوم د معاشرې آداب او احکام دي هغه تاسو بیان کړئ، نو ډېر زیات ممنون به یو، او موږ به ډېر توجه سره موږ او زموږ د اورېدونکو ټول واوري. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، قرآن الكريم هو طول ده هداية كتاب ده وده هداية سينة ده، أو آداب بكي ذكر شيء ده مسلمان ده پاره. خود افسوس خبر ده ده چه آغا كتاب چه آغا ده آداب ندكته و آغا آداب چه آغا رب العالمين خولي ده نو هغه کتاب د ډېرو مسلمانانو په ژوند کې عملا نشته. او غرب چې د یهودو نصارا هغوی زموږ د دې کتاب نه استفاده کوي په دې طریقې سره چې هغه ادب یې په ځان کې راوستي دی، او ته پته لري چې دا کوم ادب چې دې ته زموږ ضرورت دی، زموږ د معاشري ضرورت دی. د قرآن کریم په دې صورتونو کې یو صورت دی، صورت الحجرات، ډېر یو عظیم صورت دی. او د دې صورت اهم موضوع هغه هم دقه ده، د معاشري اصلاح. رب العالمین پکې ناشنا آداب ذکر کړي دي. زه به مختصر هر ادب ته اشاره کوم، لکه سړی تفسیر کې د صورت الحجرات په تفسیر او په تفصیل باندې هو ابتی لیه. دا صورت شروع کړی دی الله سبحانه وتعالی په دې آیت سره، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله. دا ولنی ادب دی. ادب کې اولنی ادب به دی چې ته به د الله ادب کې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ادب به کې، نو د هغوی ادب داری چې د هغوی نه به مخکې کېږي نه. الله او د الله رسول چې کوم احکام تا ته خوري دي، بس په هغې باندې به هغه طریقه باندې عمل کوي، نه به مخې ته ځي نه به شاته ځي. په دویم ادب پکې دا خویل شوی دی چې لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. د رسول صلی الله علیه وسلم په اوازونو باندې به خپل اواز نه اوچتوي، د هغه سره چې خبرې کوي په احترام به یې کوي، هغه ته به داسې اوازونه نه کوي لکه څنګه چې تاسو عامو خلکو ته کوي. هغه ته چې کله آواز کوي نو د هغه نوم به داسې نه اخلئ، هغه ته چې آواز کوي په احترام سره به ورته آواز کوي. د کوټو نه اخوا به هغه ته چغې نه وایي چې راوزه. بیا بل ادب پکې الله سبحانه وتعالی دا ذکر کړی دی چې یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. ای ایمان والو، که چېرته یو فاسق سړی څه خبر راوړي تاسو له، نو دا خبر بې تحقیقه مه منئ، بلکې د دې خبرې تحقیق وکړئ. دا یو اهم ادب دی چې نن سبا ورته ډېر زیات ضرورت دی، خصوصا د دې فیسبوک او د دې یوټیوب او د دې واټساپ دا شینې چې کله راوتی دي، نو تحقیق دا مسله وتی ده. خو چې څه شی مخې ته راځي نشر کوي، او په هغې کې ما ته په خپله زما په دې باب کې تجربه ډېره زیاته ده چې دا کسان ته پوسونه کوي، یو حدیث رالیږي وایي دا په صحیح بخاري کې شتي، بل له ولیږي دا په صحیح مسلم کې شتي، زم دا خو نه شتي پکې، تاسو پیسه کوي وایي چا نشر کړی او موږ یې نشر کوو. نو دا خو دغه ښه و چې تحقیق وکړو، خو ډېرو خلکو دغه شان نشر کړی. او دا یو اسلامي ادب دی چې الله سبحانه وتعالی موږ ته ښوولی دی. او په دې کې یو واقعه کې د علما کرام مالا اجازت راکوي چې زه مختصر بیان کوم چې ولې الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کړو. ستاسو اجازت دی. رسول صلی الله علیه وسلم یو کس ولېږو د زکات راجمع کولو دپاره، یو قوم ته یې ولېږو. دا سړی چې کله وتلی د رسول صلی الله علیه وسلم د خوانه، او دا زه حاصل د قصې ذکر کوم، دا سړی چې کله د رسول صلی الله علیه وسلم د خوانه وتې په لاره کې یېرېدلی، چې یېرېدلی واپس راغلی په رسول پسې وي، یا رسول الله زکات مکات هغوی نه ورکوي وي. او دا څومره ګوره ورانه خبره ده، زکات وی نه ورکوي. دته خو دا معمولي خبره ښکاري، دا خو ډېره غټه خبره ده. رسول صلی الله علیه وسلم وي ښا دوی زکات نه ورکوي. هلته هغو ته خبر رسېدلی چې د رسول صلی الله علیه وسلم کس به راځي، خو چې کله خبره لیټ شو نو هغوی یاره د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه څوک رانلو، راته ښکاري چې که چا په مدینه باندې حمله کړې ده، زه خپل پوځ تیار کړي، لښکر تیار کړي چې ځو د رسول صلی الله علیه وسلم دفاع وکړو. دې ځینې رسول صلی الله علیه وسلم کسان تیار کړو چې لاړ شو ته پوس وکړو چې ولې دوی زکات نه راکړي، او دوی په لاره کې یو بل له مخې له ورلو. رسول صلی الله علیه وسلم ورته ښه مقابلې له روان وي، یا رسول الله مقابلې دې څه شي؟ ویته زکات ولې نه ورکړو؟ زکات خو موږ ورکوو، خو انتظار کوو، خو څوک رانه موږ وي که چا حمله کړې د هغې لپاره راووتو. الله سبحانه وتعالى لو أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. هذا سورة ناشنا أدب دي چه ننسبة دا ورقشوه دي زمان دا معاشرين. بي الله سبحانه وتعالى بكي دا أدب ذكر كره دا وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهم. كچرت مؤمنان وبمنسك اختلاف راشين وتخبل كردار دا دا كي سلحة وكي. وننسبة دا افسوس خبر دا چه سلحة غبرية دا دو روغ مؤمنان بسنگ ورانه دا دا دير خلقو كار دي. دا خو پرېږدی چې روغ وران چې یو بل سره دوه کسان ورانې هغه روغ کړي،
شریعت دی چې د دروغو اجازه ورکړي دروغ وایه خو دوه مؤمنان د یو بل سره روغ کا د دوو ډلو په یو منځ کې اتفاق راوله د دوو قومونو په یو بل کې اتفاق راول الله سبحانه وتعالی وایي که چېرته دوه ډلې د مؤمنانو د یو بل سره د هغوی اختلافات راشي فاصلحوا بینهما بالعدل واقسطوا نو بیا چې دی اصلاح وکوي عدل وکوي انصاف وکوي الله سبحانه وتعالی دغه ایتونو کې مخکې وایي انما المؤمنون اخوه مؤمنان رونه رونه دي فاصلحوا بین اخویکم د رونو په منځ کې صلح وکړي د رونو په منځ کې څوک فساد نه کوي د رونو په منځ کې څوک قرآن نه راولي بیا د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی هغه اسباب ذکر کړي دي چې د هغې د لاسه ورورولي خرابیږي انما المؤمنون اخوه وي چې مؤمنان رونه رونه دي اوس وایي راشئ هغه اسباب درته ښیم چې د هغې د لاسه ورورولي خرابیږي نو لا یسخر قوم من قوم یو قوم به بل قوم پورې نه خاندي د دې د لاسه ورورولي خرابیږي زه پوښتنه یم ته پنجابی او زه پنجابی یم او ته پښتون یې او زه افغان یم او ته پاکستانی یې او زه پاکستانی یم او ته افغان یې دا خبرې د مسلمانانو نه دي دا خبرې د مؤمنانو نه دي دا ادب موږ ته شریعت نه دی ښولی لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم زموږ دا ډېر پښتانه چې کینې اکثر پنجابیانو دا چل وکړو یا پلانی قوم دا چل وکړو پلانی قوم ته ورشه په دغه قوم کې داسې داسې دیندار خلک دي چې ته به حیران شي د هغوی دیندارۍ ته ولا نساء من نساء د زنانو ذکر به خاص وکړو هلاک یا یو الذین امنو کې زنان هم دننه راغلي خو د زنانو د ذکر به دې خاص وکړو ځکه زنانو کې د بیماری ډیره زیاته ده چې خاندي را خاندي په یو بل پو عسى ان یکن خیرا منهن ولا تلمیزو انفسکم ولا تنابزو بالالقاب په یو بل باندې به عیبونه نه لګوي یو بل ته به غلط غلط نومونه نه اخلی نن سبا دا خبره هم ډېره مشهوره شوې ده د خلکو د غلط نومونه اغسته داسې نوم چې به نه سړی خفه کېږي بعض اوقات داسې وشي چې یو سړی وصف بیانوي د یو سړی هغه سړی راغلی هغه چیت چې یا هغه موټه یا هغه تور وصف بیانوي خاندي نه مذاق نه کوي داسې حالاتو کې جهیز دي یا د یو سړی نوم مشهور شوی هغه پرې خفه کېږي نه مشهور شوی په دې باندې خلکو مشهور کړی ده هغه پرې خفه کېږي نه داسې حالاتو کې هم جهیز دي خو دا ټوغې ټکارې کول په دې کې یو فایده ده د ذکر کمه ناشنا فایده ده او دا به اکثر د رونه خویندې چې کوم دا پروګرام ګوري زما دا ګومان دی چې دوی به اول پیره وري یو سړی چې په یو سړی پورې وخاندي یو چې په یو پورې وخاندي نو دغه اندازه باندې د ده ګناه ده ځکه چې په یو پورې وخاندل او چې په پوره قوم پورې وخاندل نو ګناه هم بیا په هغه اندازه باندې ده دا په قومونو پسې لطیفې جوړول چې پلانی قوم کمقل دی په هغو پسې لطیفې جوړول پلانی قوم کمقل دی د دې ټولو د بوج ګوره ستا په اوږه باندې راشي دا وړې مسلې دي ډېرې اهمې مسلې دي ګوره موږ ته خو معمولي ښکاري په فیسبوک کې لطیفه شیر کړه په واټساپ کې لطیفه شیر کړه پلانی لطیفه شیر کړه پلانی لطیفه نه په پوره قوم پورې ته خاندي په یو سړي پورې خو نه خاندي ته پوره قوم چې مورې ته واسه الله سبحانه وتعالی به د نادي تپوس کړي مسلمان د یو بل ورور دی دوی هر یو د بل غم خور دی د دوی مال وینې عزت دی حرام په شریعت شروای کړی روري هوا د مینا هم